دا یو خور سوال کړی دی چې هغه د انګریزانو په ملکونو کې اوسیږي وایي زه چې علاج کوم نو د ډاکټر خواله نه ځم همیشه کوشش کوم چې د زنانه ډاکټرې خواله ورشم خو زه یو ډاکټره پیژنم چې هغه ډېره پوهه ده او ډېره ماهره ده خو هغه کریسچنه ده مسلمانه نه ده نو سوال دا دی چې زه د دې نه علاج کولی شم او کنه جواب د دې مسلې یاد کوي چې رسول صلی اللہ علیہ وسلم چی کرده ہجرت ملار بانی ہوئے تو ورسر ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نو اگوی پاکٹیم کیو مشرک چیر آگا نو عبداللہ بن اوریقی تو آگا سر خبرو کڑی تالا ومنگ دمر دمر پیسی در کو تو ومنگ تلا رکھے نو دی با مزدوری ہوئے نو دلیل لے پا دی بانی چی مسلمان دا مشرک نا پا بازو خبرو کی فائدہ آگا ستیش نو اولا که اگه مشرکو نو اصل داده اصل چی زنانه با چی زنانه ڈاکٹر ای نو پسڑی با علاج نکی چی زنانه ڈاکٹر ای او دا وسره چی ماهر ای صرف دانه چی مو پا زنانه پسی گرسو لکه یونی مسلو چی نز اخپل خزا اخپل خور مور لور دا صرف خزی لبوزم نانا تب دا معلوماتون که جرا خزا پویگی او کنه ځکه چې دا بدن چې موږ سره کم دی دا ګورې زموږ خپل نه دا د الله طرف نه امانت دی د دې خیال ساتل پکار دي دا چې صرف لیکلي دي چې بهی ښځه ډاکټر دلته ناسته زه ورماتې یم اول معلوماتو کې دا ښځه ډاکټره پوهیږي او که نه پوهیږي که پوهیږي نو بیا هم دې له علاج له تلل پکار دي او بیا غوره دا دی چې دا ښځه مسلمانه وي دا ډاکټره صحیح مسلمان وي ځکه چې مسلمانه باندې ته یقین کولی شي سقه زنانه ده تاله نقصان نشی در کوله تا سر ظلم زیاده نشی کوله که چرت مسلمان زنانه ملاو نشوا او یو کافر زنانه ای او اغا پوه ای علاج بنده او خیار ای او تکره ڈاکتر ای نو بیدی که اس حرج نشتی چه او زنانه داگه خوالا علاج لور شیزه که چه عذر ده عذر داره چه مسلمان زنانه ڈاکتره نشتی هنو که او سره دوی چه مسلمان ڈاکٹر شتی مسلمان ڈاکٹر شتی خو غور دادا منگوی اصل دادا چی زنانه با علاج لچا پسی زی پا زنانه پسی بسی نو دلتا اگر کدا زنانه چی کما ڈاکٹر دادا غیر مسلم دا خو زنانه خود کن نو تلیشی خو الا دا کچر تو پتا ولگی چیر دا زنانه چی دا ڈاکٹر دا کما چی کافر دا غیر مسلم دا دا دی دلاس مسلمانانو تا نقصان رسی یا مسلمانانو لدوکی ورکی یا دا غوی سر مخلی سنده نو بیاتی زن ساتل پکار تی